د لیوال ملي پوهې پروګرام وسایل نه همت اړین دی. د ټکنالوژۍ په مرسته زده کړه په هر کور، هر ځای، هر وخت او هر عمر کې پرته له ښوونکي او ښوونځي. په سبق به پیل وکړو. د پښتو لیک کتاب مو راواخلئ. زموږ د نن ورځې سبق دی گ یا گ. گ یا گ د پښتو په تورو کې شلم توری دی چې د نن ورځې په درس کې به یې ووایو. د کتاب شلم مخ راواړوئ. په دغه زرغون رنګي چوکاټ کې دغه په تور رنګ غړ د گ توری لیکل شوی دی. دا ګورئ، دا غشې چې له ښي لور نه کیڼ لوري ته په مایل شکل حرکت کوي، دا راښیي چې گ داسې لیکل کیږي. د گ توري شکل او نوم مو وپیژندل. اوس د گ توري په غږ خبرې کوو. اوس دا ګورئ، گ توری په کلمه کې څنګه لیکل کیږي. دا ګورئ، ږمنځ او ترې لاندې وږې لیکل شوی دی. دا ګورئ، د ږمنځ په نوم کې یو ځلې د گ توری راغلی او د وږي په کلمه کې هم یو ځلې د گ توری راغلی چې په سره رنګ لیکل شوی دی. گ د ږمنځ د کلمې په سر کې د لیکل شوي گ توري غږ دی، لکه ږمنځ. تاسې ووایئ ږمنځ، بیا ووایئ ږمنځ. د وږې په کلمه کې د گ توری د غږ شکل په ځانته شکل په منځ کې راغلی دی، لکه وږې، لکه ګلۍ، لکه اورمیږ. ما څو ځلې کلمه یاده کړه. کلمه څه ته وایي؟ د څو تورو له یو ځای کېدو کلمه جوړیږي، لکه ږمنځ. شاباس، اوس مو چې د گ توري غږ پیدا کړ، په دې هم ځانو پوهوئ چې د گ توری له نورو تورو سره د تړلو پر وخت په پای کې شکل بدلوي. د گ توری په لیکنه کې دوه ډوله راځي. اول یوازې په خپله، دویم گ له بل توري سره په پای کې تړلی، لکه د اورمیږ په کلمه کې. اوس دا ګورئ، گ په کلمه کې څنګه لیکل کیږي. دا ګورئ، ږمنځ او ترې لاندې وږې لیکل شوی دی. دا ګورئ، د ږمنځ په کلمه کې یو ځلې د گ توری په ځانته شکل په سر کې او د وږي په کلمه کې هم یو ځلې د گ توری په ځانته شکل په منځ کې راغلی. ګورئ، دا بل زرغون رنګي چوکاټ کې ږمنځ رسم شوې ده. پوهیږئ چې ږمنځ ولې رسم کړې ده؟ اندېښنه مه کوئ، زه یې درته وایم. دا د دې لپاره چې د ږمنځ انځور مو په ذهن کې ښه ځای ونیسي او په تورو د ږمنځ د کلمې لیکل یاد کړئ. د ږمنځ کلمه له څلورو تورو جوړه شوې ده. گ م ن ز توري چې سره یو ځای شي نو ږمنځ لوستل کیږي. دا ګورئ، د وږې کلمه له درې تورو نه جوړه شوې ده. واو، گ، یا، نارینه. د ږمنځ او وږې په کلمو کې مو گ توري لیکل ولیدل. اوس به د گ توري د سبق نورو برخو ته راشو. دا سور چوکاټ وینئ چې په کې لیکل شوي دي د گ کارونه په جمله کې. ښه، نو تاسې غواړئ د جملې په معنا ځان پوه کړئ. د جملې په معنا مو پوهوم. ښه، ورته ځیر شئ. جمله د یو څو کلمو یو ځای کولو ته وایي، لکه دا ږمنځ ده. اوس لاندې دا تور چوکاټ وګورئ. په دې تور چوکاټ کې په شنه رنګ لیکل شوې دواړه جملې دي چې په هره کلمه کې د گ توري کارونه په سره رنګ روښانه شوې ده. دا ږمنځ ده. دادا په ږمنځ ږیره ږمنځوي. اوس په همدې تور چوکاټ کې په سپین رنګ همدا جملې بیا لیکل شوې دي، خو یو توپیر یا فرق پکې ښکاري. که رښتیا پوه شوي یاست، دا توپیر ماته وښیئ.
شاباس په هر هغه گی توری مو گوته کیښوده چې زیړ دی. ګورئ دلته څلور ځلې د گی توری راغلی دی. اوس نو قلم راواخلئ او د هر زیړ گی توری پر سر گی توری ولیکئ چې د گی توری لیکل مو زده شي. دا کار ځکه کوو چې د دې تور چوکاټ د پاسه په کینه خوا کې په زیړ چوکاټ کې درته لیکلی دی د گی د کارونې ځایونه روښانه کړئ. د گی توری ځان ته شکل لیکو. ډیر ښه، په تور چوکاټ کار وشو. اوس راځو شنه چوکاټ ته چې نورې جملې زده کړئ. د وږمې پلار غنم وریبل. سپوږمۍ د غنمو وږي راټول کړل. په شنه چوکاټ کې وګورئ دلته جملې په تور رنګ او هر د گې توری په سره رنګ راغلی دی. اوس په همدې شنه چوکاټ کې په سپین رنګ همدا جملې بیا لیکل شوي دي. دا ځل مو هم د نښې منځ وویشت. په هر هغه گې توری مو قلم کیښود چې زیړ رنګ لري. دلته هر گې توری په زیړ رنګ لیکل شوی دی. یو گې توری د وږمې د کلمې په منځ کې په ځان ته شکل راغلی، بل گې توری د سپوږمۍ د کلمې په منځ کې په ځان ته شکل راغلی دی، بل گې توری د وږي د کلمې په منځ کې په ځان ته شکل راغلی دی. د وږمې پلار غنم وریبل. او دویمه جمله داسې ویل کیږي، سپوږمۍ د غنمو وږي راټول کړل. اوس قلم راواخلئ. دا په سپین او زیړ رنګ چې د وږمې پلار غنم وریبل لیکل شوي پر سر یې ولیکئ چې لیک مو زده شي. او همدارنګه سپوږمۍ د غنمو وږي راټول کړل د جملې په سر ولیکئ. د وږمې پلار غنم وریبل، سپوږمۍ د غنمو وږي راټول کړل. اوس به راشو سره چوکاټ ته. دا پورتنۍ ټولې جملې پکې راوړې دي. دا ګومنز ده. دادا په ګومنز ګیره ګومنزوي. د وږمې پلار غنم وریبل. سپوږمۍ د غنمو وږي راټول کړل. د همدې جملو تر څنګ یې بیرته همدا جملې لیکلې دي، خو توپیر یې دا دی چې په هر شنه او تور چوکاټ کې هر گې توری په مختلفو رنګونو راغلی دی، خو په دې سره چوکاټ کې ټول توری په سپین رنګ لیکل شوي دي. اوس نو قلم راواخلئ. د دې سپینو جملو پر سر ولیکئ چې لیکل مو زده شي. که زده مو نه وي نو دا سبق له ځانونو سره بیا بیا واورئ. دا ګومنز. دا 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 پ گو گیرا گو منزوی.
د واګمې پلار غنم وريبل فوقمي. د غنمو وږي راټول کړل تر سره چوکاټ لاندې خړ چوکاټ ته راځو. د خړ چوکاټ په سر کې د لاس او قلم نښې او د تمرین کلمه ګورئ چې په سره رنګ لیکل شوې ده. وارخطا کېږئ مه، د تمرین په معنا مو هم پوهوم. د یوه کار بیا بیا کولو ته تمرین وایي. په تمرین سبق ښه یادیږي. که تاسې د یو شي نوم یو ځلې واورئ کیدای شي لږ وخت وروسته درنه هیر شي، خو که څو ځله یې واورئ بیا مو په یاد کې ښه پاتې کیږي. اوس چې د تمرین په معنا پوه شوئ، راځئ چې تمرین وکړو. تر تمرین لاندې په ټکو ټکو باندې څو ځله د ګې توری لیکل شوی دی. د دې هر یو ګې توري د پاسه ګې توری ولیکئ. کله مو چې هر ګې توری ولیکه کیڼې خوا ته ځیر شئ، څلور جملې په ټکي ټکي خط لیکل شوي دي. د هر یوې جملې د پاسه هم لیکل وکړئ چې دا ټولې جملې مو په یاد کې پاتې شي. دا ګومنز ده. دادا په ګومنز ګیره ګومنزوي. د وږمې پلار غنم وریبل. سپوږمۍ د غنمو وږي راټول کړل. بیا په همدې خړ چوکاټ کې دوه کرښې ګورئ. زه پوه شوم چې اوس تکړه شوي یاست. دلته اوس په شنه کرښه د یوازې ګې تمرین وکړئ. د ګې توري یوازې شکل لیکو. او په سره کرښه د بل توري سره د تړلي ګې توري تمرین وکړئ. په زیړه کرښه دا ګومنز ده ولیکئ. او په توره کرښه دادا په ګومنز ګیره ګومنزوي ولیکئ. د ګې توري یوازې شکل لیکو. د ګې توري یوازې شکل لیکو. د ګې توري په پای کې شکل لیکو. د ګې توري په پای کې شکل لیکو. د ګې توري یوازې شکل لیکو. د ګې توري یوازې شکل لیکو. د ګې توري په پای کې شکل لیکو. دا ګومنز. دا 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 پ ګومنز ګیرا ګومن زوی. د واګمې پلار غنم وریبل فوقمۍ. د غنم
د گ توري یوازې شکل لیکو. د گ توري یوازې شکل لیکو. د گ توري په پای کې شکل لیکو. د گ توري په پای کې شکل لیکو. دا گو منز. دا د واگمی پلار غانم وری بل. په دې لوست کې مو زده کړل د لیک په وخت کې د گې توري شکلونه، لکه ګلۍ، اورمیک. یوازې داسې لیکل کېږي. له نورو تورو سره ګډ په پای کې داسې لیکل کېږي. کلمې مو زده کړې: ګومنز، وږې، ګلۍ، اورمیک، دا، دادا، گیره، گومنزوی، پلار، غنم، وریبل، وگمه، سپگمه، راتول، کرل، کاروانه، جمله، زایونه، روخانه، تمرین او داس نور. لدی ویډیو سره د لیک کتاب په زده کړه کې ډیره مرسته کوي. د کتاب تر لاسی لپاره پته ده lls@leval.com 003 وسواتیا وویشت څلوېښت څلوېښت. د نورو معلوماتو لپاره لیوال د لرې ښونځي تګلاره وګورئ.